ټول ناول بدر سره دا فقیر چې دی دا په دې روړ باندې چې دی دا ولاړ وي او تاسو برابر سیرستو بیا چې دی دا ولاړ او د خپل د چغرزي د حقوق او جنگ چې دی دا وکړو دغه صاحب اختیار خلک دغه کندی ته او دغه لین ته چې دی دا نشي لاس کولې تاسو برا سره د ټول ناول ورته چې دی دا لاس کوم او کده د چغرزي د قام خبره دا زما سره زما اے سی نه منی ڈی سی چې دې دا نه منی ایم این اے او ایم پی اے هغې ته زما دا جړه پریاد ته د قوم دا چغه چې دی دا رسی او په دې باندې هغې ځان چې دی دا غلی کړی وي نو بیا به زمونږ سره افشن چې دی دا به بیا دا وي چې د دغې صاحب اختیار خلکو ته به بیا مونږ د چغرزي دا بارډر پوله کوو په بره به بیا چې دی دا نه پرېږدو زما د تحریک حقوقی چغرزی ټولو ممبرانو ته د هغې مشران او کشران زه هغې ته دا دوم چې دی دا ورکوم چې هغې دا یو پروګرام دا ارینجمنټ وکړو او د چغرزي قام او ولس ته یو پلیټفارم چې دی دا ورکړو چې هغې راشي او په دې پلیټفارم باندې خپله خبره چې دی دا وکړي دا قابل داد هم ده قابل تحسین هم ده او بیا ورله نوم دا چې دا به یو غیر سیاسي وي او په دې کې به هر یو د ګوند سړی او د هغې سره تعلق لرونکی راضي کینی به هر یو به خپله مسله چې دی دا دلته مخې ته کوي څرنګه چې زموږ ملګري وي د بده مرغه مسایل چې چا ته وړاندې کوو او کم خلک هغی ته دی حل کولی شي هغه صاحب اقتدار دی او صاحب اختیار دی صاحب اقتدار هغه خلک دی چې مونږ چاله وټ ورکړی دی دا صاحب اقتدار دی او په دې دفترو کې ناز خلک صاحب اختیار دی مونږ چې چاته مسله وړاندې کوو نن زمونږ سره نه صاحب اقتدار شته دی او نه صاحب اختیار شته دی په کار دا وه که د صاحب اختیار خلک نه وی صاحب اقتدار خلک وی او هغې زموږ دا مسله دا مخې ته چې دی دا رسولی وی د چغرزي قام مسائل خو چې دی دا ډیر دي لیکن په کومو مسائلو باندې چې دا ځوانان راجمع دي دا ګلالي راجمع دي ته د قام مشران راجمع دي په هغې کې د ټولو نه اوله نه خبره د ناقص نیټورک ده د بجلی کم اولټیج ده او یقینا زه به دا ویم چې دا خو ډیره وړه مسله ده او په دې یوه وړه مسله باندې د چغرزي قام د یو کال له بره وخت چې دی دا ولګېده او دا یو مسله د هغې چې دی دا نه حل کیږي احتجاجونه په دې باندې مونږ چې دی دا وکړلو روړونه په دې باندې بند کړلو او د صاحب اختیار خلکو سره په دې باندې چې دی دا کېناستو نو دا د چغرزي قام دا ځوانان نن مونږ بیا دې صاحب اختیار او صاحب اقتدار دواړو ته وایو چې دا مسلې دا حل طلب دی او حل کول یې آسان دي دا حل کوي داسې نه چې مونږ به د چغرزي قام دا په جرګه ملکه او په مذاکراتو باندې او په ناسته باندې یقین چې دی دا لري خو دا هم نه ده چې مونږ به صرف مذاکرات کوو بیا به دویم اپشن زمونږ ته د قام او ته د ځوانانو دا وي چې بیا به مونږ خپل حق چې دی دا به بیا په روړ باندې چې دی دا غواړو د هغې دپاره بیا قرباني شته بیا به قرباني ورکول غواړي داسې نه چې کله د روړ د ناستې مسله راشي او بیا هلته د خپل حقوقو جنگ راشي بیا به ځوانان شاته کیږی نه د ټولو ناول به در سره دا فقیر چې دی دا به په دې روړ باندې چې دی دا ولاړ وي او تاسو به راپسې وروستو بیا چې دی دا ولاړ یا او د خپل د چغرزي د حقوقو جنگ چې دی دا به کوو د بجلی مسله ده حل کیږي نه او د هغې په باره کې دنیا خلکو پوسټونه وکړله چې د چغرزي د پیډر نه په مټوانۍ په چړۍ کې چې دی د هغې نه لین اخیستی شوی دی په مټاک کې اخیستی شوی دی دا د قام ځوانان چې دی دا ناست دي که دا خبره خدای دی کې چې دروغ وي که ټیک وي نو بیا سه اقدام چې دی دا په کار دی او که دغه صاحب اختیار خلک دغه کندی ته او دغه لین ته چې دی دا نشي لاس کولې تاسو برا سره د ټولو راول بورته چې دی دا لاس کوم.
د چغرزی په قام په مسایلو باندې تدی په وسایلو باندې به بیا د چا سره کمپرومایز چې دی دا به نه کوو. بیا چې د چغرزی خبره چې دی دا به راشي چې کومه چغه مو په میسج کې چې دی دا لیکلې ده سب سے پہلے چغرزی بیا به هغې ته عملی جامم ورکول غواړي. بیا به خپل ټول اختلافات شاته چې دی دا به ایږدو او د چغرزی د قام خبره چې دی دا به کوو. او که دغه د چغرزی د قام خبره دا زما سره زما اے سی نه منی ڈی سی چې دی دا نه منی ایم این اے او ایم پی اے هغې ته زما دا جړه پریاد ته د قوم دا چغه چې دی دا رسی او په دې باندې هغې ځان چې دی دا غلی کړی وي نو بیا به زمونږ سره افشن چې دی دا به بیا دا وي چې د دغې صاحب اختیار خلکو ته به بیا مونږ د چغرزی دا بارډر پوله کوو په بره به بیا چې دی دا نه پرېږدو.